بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ګرانو زده کوونکو شرغلاست هیلالرمچی روغ او جوړ او صحه جاما بم پرتنوی او همدا صحه ټول شاګردانو ته هغه ټول زده کوونکو سلام سره ټولګی دیننهشتون لري هغه هم شرغلاست وای موهله د چې روغ او جوړ بږي ګرانو زده کوونکو دینان ورځی درس لسام ټولګی کیمیا دی دیلوس موضوع نیترون اته ماساسی زریدی هله کوم خپل کتابونه کتابچه او قلمونه درسره واخلي سترته مهم نکات درسره مهم نکات درسره نوٹ کړئ د لو ولواس سلو رم ده صفحه او او و و او اتم او نحم ده مخک ل دیسی 90 شروک او 140 زړه درس په زړه درس کې موست تاسو د رادرفورد نظریه او اتم نمبر وایو لکه ترنګ چې په درس کې رادرفورد په جندور رادرفورد زوکو او یو کوم نظریات بیا اتم برک ور کړل لندول باغه تشریق رادرفورد ویل سي استا دي اتم پومنسکي زایلري او الکتروناد يا هستي شاوخه باندې منظم ډول باندې راګرسي او د خپل اتمي ماډل ته دي شمسي نظام نوم ورکر دغه یو څو مهم ټکنولوژي فټي درس کې مو وي او بلکې درس کې ماتومي نمبر روایتومي نمبر مو وایي چې پروتونونو مجموعه اتمي نمبر وایي او دي زېټ فټوري شوبل کې شي او دغه مليځه لافاره هنري موځلي کشک ته ممكنه لاتهله پارا دی بیګم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نه تړی کی کاګی تر څو زمنګ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسي ولرئ او له هغوس خبر خمن شي اوس راځو دینن راځي درس تحسینن راځي درس نیوټرون او د اټم اساسي ذریدي مخکې لدی سي دینن راځي درس وکړم ګرانو زکوونکو د دې درس یا د دې لوست اهداف او مخزدي ولدا درس وای نن ورځی د درس مخی دی نیوټرون پیژندلتي. سی نیوټرون چا کشف کړ نیوټرون څه توایي او څه وخت ګرځو. نن د درس اوله مخی دی نیوټرون پیژندلتي. دوهم یاتوم د اساسې zero لپاره کې به معلومات ترلاسه کوو. سی یاتوم کوم اساسې د ریلري او اتم له څوبر خوڅه ښا جوړته. دریم نوکلید یا د انصر د سیمبول پاړه به معلومات ترلاسه کوو. نوګرانو څه کوونکو د لاسي متوجيوسي او درس خاصه کو درته تمام نشي اول دازو نمبراي درس نيوترون ويو نيوترون انګلييو انګليسي اليموسي جیمز چاډويكنم د 192 درس میلادي کال کې یو حستوي تم هغه دوه حستوي تعاملات سره رسول دي د دې حستوي تعاملاتو کله زده حستوي تعاملات سره رسول یو پېشم منظراله ه پېشه داسوله د بریليام د هليام سره تعامل ورکوه خپل هليام دی الفا ذریپ نومه مې دی ځک الفا ذریم د کتلې نمبر سلور ده او توم نمبر دی 2 کله چې د بریلیام څخه دی الفا ذریو په استه بمباردمان کوله نو لدی څه کاربون ډول شپارلسته راغی د سیو وختل سې دی کتلې نمبر کتلې نمبر کوم ګورم کتلې نمبر کوم توفير نه تر اخلي کوم توفير نه تر اخلي ځکه بریلیام کوم ګورو بریلیام د کتلې نمبر نه ده او اتم نمبر دی سلور ده او الفا ذره کو ګورو الپا ذره د کتلي نمبر څلور ده او اتمی نمبر 2 دی لدی ته کاربن 12 14 ترغه اتمی نمبر ته چی وګورو اتمی نمبر 14 سو یعنی څلور او دوکه جمع کو 14 کیږي بده کوم مشکل نه وو نو کله چې د کتلي نمبر ته وګورو دی بريليوم نه ده او دی هيلیوم څلور ده کچېری دا دوه سره جمع کو 16 کیږي خو د کاربن 12 نو لدی ته یو بل ذره لاس سره لا سین نیوټرون هم نه دی نو دا یو 500 ذره ول دی هستوی تعامل څخه جيم شواد ویک نیوټرون لاسره نور پله دی نیوټرون کاشف جیمز چاډویکټه سپند د 1928 میلادي کال کله چې د هستویت حملات سره تر سوال نو نیوټرون یې کشف کړ د نیوټرون مې ولې پیچېښ دا و د نیوټرون نو مزهکه پکې خود سی نیوټرون خپل معنی خنصاد خنصاد زړه چارج نلري نو لکه نیوټرون نو ورکړ زکه نیوټرون چارج نلري یعنی د چارج له نظره خنصاد و س نیوټرون دی چیرې قرار لري موشتات په یوه ځینې اتم له دواساسې برخو څخه جوړته چې یو یې هسته ده او بل یې مدارته پاسته کې دوا ذریشتوند لري هغه دوا ذری یو پروتون ده چې مثبت چارج لري او بل نیوټرون ده پروتون بارکم مخکې راتلونکي درسمنۍ خبرې پکو یو پروتون ده بل نیوټرون ده د پروتون چارج مثبت ده نیوټرون هم ساده نو خن ساده د دې د عامل یا د دې دغه پاسته کې کوم کار سره ترسهوي ګرانو زده کوونکو د نیوټرون پاسته کې ځنګړې دنده د هستي محافظت کرونو ځکهونکو بلې موضوع د اتم اساسي زری د کثرنګ چې مخته ما ذکر کړل اتم له دوه اساسي برخو څخه جوړ ده سي هسته او مادرو نه دي ټول اتم درې اساسي زری لري هغه درې اساسي زری کرونو ځکهونکو یو پروتون ده بل نیوټرون ده بل الکترون ده دا ټول په زیارتاسته تعریف کړم نیوټرون نیوټرون خپل جيمز چادويک کشف کړ په 1932 مېلادي کې معنی خنصات بل پروتون پروتون خپل لاتينه کلمه ده چې لا پروتوت څخه مختلف شوی ده معنی لمړنۍ یا تر ټولو په خا نه معنی ورکوي بیا لګورو ست درېماسې زار اصلي ذرات شيده الکترون ده الکترون لا کترنګي مختصوب مخکي درس کې وویل الکترون خپل تامسن کشف الکترون د الکتریک له کلمې څخه خپل شوده سیمانه برق یا برېښنه ده کوم شانسې برېښنه من سره ولي غي یا هغه زریس دی غوډي حرکت په واسطه برېښنه من سره دي غي د الکترون په نام یاد کړئ دغه دریا اساسې زری دغه دریا اساسې زری اوس ګرانه زده کونکو کوم ځای کې موقعت لري د دریا اساسې زری دوا اساسې زری داتوم پاسته کړئ او یو اساسې زره دی اتم له হস্তে شاوخه باندې منظم ډول باندې راغړسي ده غدوا ساسي زريتي اتم پهاسته کې غايو پروتون ده بل نيوترون ده پروتون چارج مثبت ده نيوترون چارج خنصاد يعني هغه چارج نه لري وازنې د اندې دا ده چې د هستي محافظت وکړي بل درم ساسي زره الکترون ده چې هغه د هستي د اتم په مدارونو کې راګرځي دا غدري ساسي زريولي چې اتم له دې څخه تشکیل شوی وس پراسو لخترنګ ساسو د شکل کې ویني پروتون چارچ مثبت ده او دا دا دا. دا وليكي وليكي. بل نسبتي چارچ ده هغه 1.402 ضرب 107 منفي نه اسکولم پکه زیاتره وخت دایي مثبته واشار لیک دا مثبت دا معنی سی پروتون خپل چارچ له نظر مثبت ده دا کوم مشکل نه ستکه تاسو مثبت ولیکي یا نه ولیکي بل د دې کتلاتو مرادي پروتون د پروتون کتله 1.402 او یا ضرب 107 منفي و 1 كيلوګرام ده سي تقریبا كتله دي لیک نيوترون لکتلاسه برابر ده بل راځو نيوترون ته نيوترون دي چارچ ل نظره خنصاده یعنی چارچ نلري دي ديغه نسبی چارچ موږ ول څارچ نلري نو نسبتی چارچ یې صفر ده بلې کتلې دي كيلوګرام ل جنسه تمرده دا. مخک مادر تویل سي دي پروتون کتل دي نيوترون سره تقریبا ما دي لده یا مساوی ده نو دي نيوترون کتله 1.450 ضرب 10^-2 کیلوګرام ده دا, دا تقریبا له پروتون لکتسره مشابه ده وو سره ذو الکترون وای الکترون د چارج له نظره منفی چارج لري او نسبتي چارج یې منفی 1.4502 ضرب 10^-9 کولم ده زیاتره کتابو کې د منفی 1.4502 مختشته زیاتره کتابو کې نشته دلې لیدغه ده دا, دا منفي ده دا نه منس د عدد منفي ده دا, دا تنا دا ثابتوي چې د غ الکترون چارچ منفي ده او د کټله ناشريولس زربلس په تواني منفي وي دي منفي وي دي کیلوګرام ده نو د دې غ د الکترون کټله د پروتون پروتون په نسبت 183 د لکوچ نه ده 183 د لکوچ نه کومه ده په ځاتره کتابو ګران زکه اونکو تاسې فکر شوې او ری لیکلې د هائیډروجن په پرتله ایا د پروتون هائیډروجن او لوبلسره کوم توفیر لري ګرانو ځکون کو دا د وزتاسته تشریح خپل هائیډروجن دی پروتون پونومې دي ځکه هائیډروجن نیوټرون نه لري نو لږه ځکه د خپل دی پروتون پونوم یاديږي کله یو یو سی دی الکترون دی هائیډروجن په پرتله یادي پروتون په پرتله اتل سه او تلوي جوړه کم ده نو دغه دوړې توفیر نه ز بارا شو دا غدي هتم دري اساسي زريولي ګرانو زكون کو تر دي ځای پوری خو مشکل نشته ډیرخه ل دی درس ورښت او ورسته ز موږ درس نو کلیدونه دي نو کلید څه معنی لري نو کلید خپل دي اتمونو هستي فاده کوي یعنی مشتدي عنصر هستا یا دیغه شکل مشره معلومي ساده کی الکترون نه سودي پروتون نه سودي د کتلې نمبر یې سوده دا خپل نوکلید مشته راشي یعنی سمبول کچیر <applause> موږ تاسو وګورو نکلی څنګه موږ مشخص کولای شو کچیر تاسو پام کړئ وین کلس موږ تاسو یو عنصر وګورو دیغه کڼه او پورته خواته یو عدد لیکل شووي او دیغه کڼه او لاندې خواته یو عدد لیکل شووي دا تشهیدی او کلا کلا یی شی خواته او پورته طرف ته یو عدد لیکل شووي یی مثبت او منفي علامه هم تڅنګ دا څه معنی لري ګرانو زکاونکو د سیمبول پکینه او پورټنې خوا کې کوم ادر لیکل شوې او هغه دیغه عنصر د ټاکلې نمبر مخترحې سیمبول پکینه پورټنې خوا کې کوم ادر لیکل شوی مثلا یو لاس یا وشت یا دروشت د مرشدې عنصر څرخه کوي ټاکلې نمبر کوي او کچېره دیو سیمبول پکینه او لاندنۍ طرفه لاندې طرف ته کوم اتم د لیکل شوی او اغه مشت اتمین نمبر لري اتمین نمبر کومش په یو چشت وايي اتمین نمبر دی پروتونونه شمېرته وايي یعنی په کینه خواته لاندې برخه کې کومبول لاندې کوم اتم د لیکل شوی او یعنی اغه دی غسه دی غنصر دی پروتونونه شمېرته زیاتره وخت دی سنبول په سر باندې یو مثبت یا منفي عددونه لیکل شوی هغه څه معنا ورکوي ګرانو زکهونکو کچيري دی اغه سنبول په سر مثبت یا منفي عدد لیکل شوی او کچیر مثبته د کلشویدا مانه او کورو چې دیغه الکترون له لاس اور کړي که مثبت یو کلشویدا مانه چې دیغه یو الکترون له لاس اور کړي که مثبت ولي کلشویدا مانه او کورو چې دیغه دوه الکترون له لاس اور کړي کچیر منفی درې لکلشویدا دیغه سرباند مانه ور کوي چې دیغه درې الکترونه اخستې نو دا خپل دیوکلټ پیژندلول کچیر تاسې وګوري سوډیم چپ طرف ته ډورويست او یوول لیکل شوې دا د اډامه نه لري سډیم د کتلې نمبر د ورډوشته او اټومي نمبر یې یوولسته د هډروجن کو ګرو شي طرف ته پورته یوول لیکل شوې لانی مولیکل شوې دا د اډامه کتلې نمبر یې مېوده اټومي نمبر یې یو ده په دابل شکل کې تاسو د هډرو سډیم او د هډروجن اټومي شکل نوی ني نو برا نو ځکه ون کو نن او داو د مجدنن راځي لوست هیللرم شي زکړایم به مو یو تر دې زایب کوم مشکل نوی اوس برا سو دا ټول درس به یوري سرع خپل کو دینان ورځې درس ز مشتسو نیوټرون او داتوم اساسي ذرې والی نیوټرون متشریکو چې نیوټرون خپل خنصا ذره ده یا چارج نه لري دا په نسو دي درس ملي دی کال کې جيمز چاډوي کشف کړ هغه هغه ماده لمو مولې ده سیلیکون ماده څخه دا لاسترا په حسابي عملات سره تر سرهول بل مودي اټوما ساسي زري ویلو بل و مو ويل چې ټول اټم سي د لړيا ساسي ضرورت څخه جوړ داسي پروتون د دا الکترون د نیوټرون د د درې سره مو په کمال ډول او پېژنل سی نیوټرون شایده پروتون شایده او الکترون شایده او تیری قرار لري او لغورو سمو نکليډو پيزندوسي چې غب سمبول باندې پښو چې دغه سمبول کچري د عنصر سمبول کال شووي او عددونه کینه کینه خاطه یا خی خاطه لیکل شي وي هغه څه معنا ورکوي څګرانس دکونکو دا و زموږ د نن ورځې درس تاسو می کورنۍ دند کې یو څو سوال ترتیب کړی دی دا 7 حلکوي د کورنۍ دندي اول سوال نیوټرون کله او چا کشکان دویم سوال پروتون کومه کلمه ده او څه معنی لري دریم سوال نیوکليون تعریف کړئ نور مونږ فوقطایست پقطع... د بل درس له پیلو وړاندې لنډه د ماخلو